وجوله جوه تمر ولا ما بيجوش مشاور دي كما ورونا بس هذا اللي ما بيجي تروي طالع بسعر دي نوع خالد ده طالع من جوال زنجوان هو حارة ما انت موال طالع هنا في البطة ايش طالع هنا ورقة مبوش الناس ده غير نخاها دي واخ کې غونډه خونه دي چې مشورتي ده دې مونږه دا مو خونه ده باز نه جوړه دي کی ما شروع باز اخ نو ځخ لا شو دي کی دا مرسته ورته واښو مشکل تور نو شاو ورته نه تور پر چاچا وله ما ځو مې جو خان کوي وله نه مشا زړه مو سره لازم شو دا ونه نه دا ورته زه دا وروځه شي كما دا ولا تقول لي يا غالي يا ولد معلم محمد غازي بنده دا دي ما تشوفوا هذا شنو هذا ما تشوفوا شنو هذا ما تشوفوا شنو هذا ده شنو هذا ده